نهمی می په یو کال پورې کېدو باندې د آرمی پبلک سکول پېښور طالب علمانو د ریډیو پاکستان پېښور د سوزیدلي عمارت دوره کړې ده او شهدای پاکستان په یاد کې شمې بلې کړې دي او د موږ د سلامتیا لپاره یې دعا کړې ده. په دې اړه باندې تفصیل اخلو په ریډیو پاکستان کې په موجود زموږ همکار محمد ارشاد نه. جی ارشاد، طالب علمان څه وایي دغه سانحې په اړه؟ جی بالکل، د نهم مئی چې کومه سانحه وه د هغه یو کال پوره شو. دا وخت موږ په ریډیو پاکستان کې موجود یو او دلته د آرمی پبلک سکول چې کوم ماشومان دي نو هغې د ریډیو پاکستان دوره کړې ده. په دې موقع باندې هغې شمې هم بلې کړې او د ملک د سلامتیا او استحکام لپاره یې خصوصي دعاګانې هم وکړې. دې سره سره چې کوم شهدای پاکستان دي د هغې لپاره هم دعاګانې وکړې شوې. د هغې نه وروسته بیا چې کوم د آرمی پبلک سکول ماشومان دي نو هغه د ریډیو پاکستان نه مختلفو حصو دوره هم وکړه. هغه ځایونه چې هغه سیزلی شوي د نن نه یو کال وړاندې هغه ټول ځایونو د هغې دوره هم وکړه. موږ سره چې طالب علمان لږ موجود دي د هغې سره خبرې اترې کوو چې د دغه نهم مئی چې کومه سانحه وه د هغې په اړه دي څه وایي. ډېره شکریا. څه به وایې دغه نهم مئی چې کوم واقع شو؟ ډېر زیات لږ غلطه خبره شوې ده که نه، او په کار نه وو چې داسې شوی مخکې، خو بس اوس کول خو نه شو. خو ډېر زیات دا انسټنټ چې دا اتنی بری طریقے سے انہوں نے ایکٹ کیا اس چیز پہ. ہمیں چاہیے کہ اگر ہمیں احتجاج بھی کرنا ہے ایک پیسفل طریقے سے کرنا چاہیے، اور یہ بہت برا ہوا ہے اور بالکل نہیں ہونا چاہیے اس طرح. زمان ہم یحییٰ ذاتم کے سبق میں میں نن مونگا اے پی ایس ناراغلی ہوں دورے لا نو مئی. نو مئی میں سیدھا ریڈیو پاکستان میں جی چی کم حملہ کرے وزا دے ڈیرا مزمت کو ماں او دا ډیر خام نشوي دا خدای دې کی چې دا ډیر زړه ټیک شي. یره جی دا نه مې باندې چې سم شي، مطلب د زړه نه مونږ ډیر افسوس کوو. دا بلډینګ زمونږ د ملک د بار یو ډیر غټ هغه مطلب لرلو، دا لکه ډیر تاریخي ځای او دا چې نقصان دی خپل زمونږ خپل وطن او خلکو شو رسولو نو ځان نه نقصان ورکو، پردي چا له نقصان نه ورکړي، خپل ملک خراب کو، خپل د ملک شکم سټرکچر زو کم تاریخي زیونه وغه خراب ک او مونږ ډیر زیات افسوس کوو. او زوی ما چې خدای دې نه کی چې دا کار دی بیا په ټولو مرونه شي، لکه چې سمو شو په ملک سیاست خپل ځای خو لکه خپل ملک خرابول، خپل ملک له نقصان ورکول د زمون خپل د قوم او د خپل د پښتنو خپل نقصان دی. مونږ زدا ویل غواړم چې دا لکه یو تاریخي ځای دلته کې دا یو د قوم اواز وو او په پښتنو خلکو دا راغو او دای خراب کو. داسې نو کول پکار ځکه چې احتجاج کی هر څه کوي لکه هر څه په خپل ځای ټیک دا، خو چې لکه تاسو یو تاریخي بلډینګ خرابوي یا هم خپل ملک نه نقصان ورکوي نو دا داسې نو کول پکار. دا دې ډېر مزمت کومه او دا ویل غواړو چې لکه بیا دوباره داسې آینده سه ونه شي. دا چې کوم زمونږ بلډینګ دی دا ډېر ډېر پر هغه باندې دی، په نو مای باندې یو حمله کوو، بیا په ټین مای باندې دی دوه حملې په دې دغه باندې کې او یو پیر ګیټ دغه کو بیا چې راغلو دا ډېر دا ګاډیم ډېر سوزولو دا چې څه دغه غیم یوړه دا ډېر ډېر ځان ته نقصان ورکو، ملک له ډېر نقصان ورکو. ګینې دا خو ډېر خشته ځای، مطلب چې دلته به خلک راغلو مطلب ډېر دغه به او دی دلته دی خپل بلډینګونه وو دغه او هغه دی ټول خراب کوي سوزولو. زمونږ دې ته ډېر زیات زړه خپه شو. دا زمونږ د پاره ډېر غټ تاریخي اهمیت دی کې دا زمونږ د پښتنو دا خراب خدا تباہ خو دینه ارسو یو ډا ګاډي ولا تباہ ک دا ډېر غټ غلط کار شو. دا زمونږ د ملک ته پر سان غټ نقصان چې پاکستان جوړ شو دا پاکستان نه پیلم چې پاکستان دا څنګه جوړ شو. پاکستان کې پیښور کې دا اعلان دی کړو چې پاکستان جوړ شو او پښتنو استاد ته پاره خپل زیشته او پښتنو دا مات کوو. نو مې واقعي به زه دا وام چې دا واقعي دا اور دا ډېر زمونږ مل سړي غلط کار شوی دی. دا زمونږ د پښتنو هغه عزت د پی خبر کې دا جوړ دی او دا ډېر خپل ملک له نقصان ورک او د تاریخي عمارت دی او دلته دا نو ورکول نه پکار دی نقصان واسه. جی بالکل، دا د آرمی پبلک سکول طالب علمانو هغه وی چې کوم په نهم مئی باندې دغه ریډیو پاکستان بلډینګ ته نقصان رسول شوی دا ملک چې کوم دی دا زمنګ ملک دی کسو کې احتجاجونه کوي دا دار چا خپل حق دی خو د ملک ودانو ته نقصانونه رسول نه دی پکار. جی صحیح مننه محمد ارشاد تفصیل لپاره.